السلام علیکم دوستانو، څنګه یې؟ امید ساتم چې ښه به یې. ما نن تاسو ته یو نوې ویډیو راوړې ده چې په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم یو داسې اپلیکیشن راغلی دی چې د هغې نه تاسو ځان ته آمدن څنګه جوړولی شئ. مطلب تاسو ته به روزانه انکم درکوي، 30 روپۍ روزانه ډیلی درکوي، او د هغې نه علاوه به تاسو ته انویټیشن باندې هم 30 روپۍ درکوي. راځئ تاسو دا ویډیو وګورئ، او که ویډیو مو خوښه شوه نو چینل له سره سبسکرایب کړئ، لایک کمنټس وکړئ او خپله رایې په کمنټس کې ضرور راکړئ. راځئ د ویډیو په طرف ځو. لمبۍ به لاړ شئ. تاسو ما دا اپلیکیشن ځان سره سیو کړی دی. په دې اپلیکیشن به کلیک وکړئ. یو باندې کوم ته چې ما نشانه وکړه، مطلب دا ما ځان سره سیو کړی دی. زه په دې باندې کلیک وکړم. دلته ما ته انویټ لیکلی دی. دا یو دی، په دې باندې به کلیک وکړم. بیا به راشم دا لینک به کافي کړم. د دې دا لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړم. دا لینک ما کافي کو. زه اوس نوی جوړوم. ما سره 2 الریډي کولو دي. د دې د بیلنس زه تاسو ته لمبې هم ښیم چې لمبې څو بیلنس دی ما سره. ما سره دی ټوټل 360 روپۍ. اوس راځئ زه دا انویټیشن بل ځای کې کولاوم په بل سیم باندې، نو تاسو به یې وینئ، ستاسو به یقین هم راشي. دا د دې لینک چې دی هغه ما په دې ډسکرپشن کې ورکړی. دې لینک ته لاړ شئ او د ډسکرپشن نه دا اوپن کړئ، نو تاسو ته به ډایرکټ دغه ځای ته لاړ شئ او دا ځان ته اکاونټ کولو کړئ. دلته به ورکړئ خپل نمبر د 0 نه علاوه. دلته چې ستاسو څه پاسورډ ځان له جوړوئ ښکلی پاسورډ ورکړئ. دې رجسټر باندې به کلیک وکړئ. دا بس زما سره کولو شو. ما له لمبنۍ فرصت کې 300 روپۍ راکړئ. ښه، بیا به تاسو دا ټاس دا نشانې نه دې ټاس باندې به کلیک وکړئ. په دې کې چې مطلب 3-4 اپشنې راشي، یوټیوب، فیسبوک. په دې کې چې تاسو په کوم یو باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به روزانه 30 روپۍ درکوي. اوس وګوره زه په دې باندې کلیک کوم. دې باندې که دا ته په فیسبوک کې وي، که په یوټیوب کې وي، که ټویټر کې وي، او که ټیک ټاک کې وي، هر یو کې چې وي په کلیک دې پې وکړو نو تعالی به 30 روپۍ درکوي. اوس ورته ګورئ. زه اوس ځم دې کې خپل بیلنس ګورم. دې کې ماله 330 روپۍ راکړئ. ټیک ده. دې نه بعد زه لمبې ځم، کوم چې ما لمبې اوپن کړی و تاسو ته ما ښودلی و، دا یو اپلیکیشن. په دې کې لمبۍ وي 360 روپۍ
اوس ګورو چې دا زیاتې شوي دي یا نه دي زیاتې شوي. په دې دا کوم ته چې ما نشان کړی دی په دې به کلیک وکړئ. تاسو خپل بیلنس چیک کوئ نو وګورئ بره چې زما سره څو وي 360 روپۍ اوس 390 روپۍ شوې. دا ما ته 390 روپۍ راغلې. اوس زه مطلب دا اړومه نو څومره اړولی شم؟ ریچارج کولی هم شم، نمبر ته بینک ته هم ټرانسفر کولی شم. د دې رول دا دی چې دا به د 1200 نه کمې نشي تللی. د 1200 روپۍ جمع شي نو بیا به دا ټرانسفر کېږي. ټیک ده. نو داسې د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ فضل ټیکنیکل 45 سبسکرایب کړئ او خپله رایې په کمنټس کې ضرور راکړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره انشاءالله ډېر زر به تاسو ته زموږ نوې ویډیوګانې هم ترلاسه شي.